Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Nan zamunga the 8th class the biology topic number 5 چې کوم دی هغه د peripheral nervous system. Peripheral nervous system چې کوم دی अब مونږه ډیسکس کوو خو په ډیټیل سره. په دې ټاپک کې به زموږ سره د peripheral nervous system definition بیا به داغه ټایپس او examples به ور سره مونږ تاسو له assignment ترکو چې تاسو په دې ټاپک په اند کې بیا تاسو assignment جوړوئ. definition زموږ سره د peripheral nervous system څه شی دی. peripheral nervous system چې کوم دی دا یو داسې سیستم دی چې په دې کې nerves دی چې هغه زموږ سره څه چل کوي د spinal cord او د brain نه علاوه په ټول باډي کې خوارو شوی دي. دا nerves چې کوم دی information central nervous system ته provide کوي د function کولو. د ټایپس خبره کومه نو د peripheral nervous system مونږ چې څنګه ویلو چې nervous system په central nervous system او peripheral nervous system باندې مشتمل دی. central بیا مونږ brain او spinal cord په ډیټیل سره ویل دي. اوس peripheral nervous system دی نو peripheral nervous system motor neurons دي او sensory neurons دي. بیا دا موټر چې کوم دی نه دا somatic nervous system او autonomic nervous system دی دا به سره هم ډیسکس کوو او د دې فردر بیا د autonomic چې کوم دی sympathetic division او parasympathetic division چې دا تاسو په مخکې کلاسونو کې په ډیټیل سره وایي. sensory nervous system مونږه ډیسکس کوو چې دا څه شی دی. نو sensory nervous system د nervous system پارت دی چې دا sensory information چې کوم دی هغه زموږ سره د سنس آرګنز نه لکه آی دا سکن دی یا چې کوم دی زموږ سره ټنګ شو نوز شو داسې ډېر شي آرګنز دي چې د هغې نه سنسري انفارمیشن په دې کې لګېدلي ریسپټرز هغه چې کوم دی د بهر نه انفارمیشن اخلي او هغه لیږي چېرته سنټرل نروس سیسټم ته. صحیح ده. نو peripheral nervous system پارت دی خو په دې کې زموږ سره ریسپټرز دي چې هغه میسج اخلي او سنسیشن چې کوم دی او هغه بیا په نیورل پاتوی باندې لیږي چرته برین ته یا سپینل کارډ ته لیږي. موټر نروس سیستم چې کوم دی هغه زموږ سره څه چل کوي نو دې ته مونږه also known as efferent وته هم وای په ای سره لیکل کیږي ځکه چې سنسري کې هم زموږ سره efferent چې کوم دی هغه ته مونږ وای خو هغه په ای سره دی نو هغه میسج وړي چونکه برین او سپینل کارډ ته د په ای سره چې کوم دی efferent دی د برین او د سپینل کارډ نه میسج واپس راوړي چرته آرګنز ته راوړي. دا impulses د سنټرل نروس سیستم نه peripheral نروس سیستم ته لکه مسلز ته آرګنز ته ګلینډز ته دا لیږي چې هغه څو پارټیکولر ایکشنو کې د سکار کولو دپاره هغې ته میسج. بیا موټر نروس سیستم چې کوم دی مونږ وایو چې په هغې کې دوه قسمونه دي. یو سومیټک نروس سیستم دی. سومیټک نروس سیستم چې کوم دی دا زموږ سره ولنټري دی مطلب زموږ په اختیار کې دی. سومیټک نروس سیستم ورته هم وایي او ولنټري نروس سیستم ورته هم وایي. دا د peripheral نروس سیستم پارت دی چې دا زموږ سره ولنټري دی زموږ په اختیار کې دی او دا چې کوم دی لکه فرض که مسلز ته میسج ورکوي د مومنټ دپاره. فرض که ته سینې ستا طرف ته یو څیز را روان دی ستا سنسري آرګن چې کوم دی هغه میسج واغستو آیز برین ته ووایي چې دې نه سایډ ته شه ګاډی را روان دی نو ستا سکیلټل مسلز ته موټر نروس سیستم سومیټک نروس سیستم چې کوم دی هغه میسج ورکوي سکیلټل مسلز ته چې ستا باډي موو کی د هغې ځای نه بل ځای ته. نو د مومنټ دپاره دا چې کوم دی سکیلټل مسلز ته انفارمیشن. بل زموږ سره اټونومیک نروس سیستم دی چې اټونومیک نروس سیستم چې کوم دی دا زموږ سره چاته سپلای د دې تللی ده بلډ ویسلز ته تللی ده رګونو ته تللی ده سټمک ته تللی ده انټسټن ته تللی ده کولمو ته لیور کډنی بلیډر جنټل آرګن چې کوم دی لنګز ته پیوپل د سترګې دا کم چې دی او هارت ته یا سویټ ګلینډز ته سلایوري ګلینډ ته لاړې سیکریټ کول دپاره یا ډایجسټیو ګلینډز چې کوم دی چې هغه ډایجسټیو چې کوم دی ګیسټریک جوس چې ریلیز کیږي یا چې کوم دی داسې انزایم د ډایجیشن لپاره ریلیز کیږي نو هغه چونکې زموږ په اختیار کې نه دي هغه برین په خپله باندې کوي نو دا اټونومیک نروس سیستم دا ټول کنټرول کوي. هارت بیټ سیوا کول فرض کا په یو کنډیشن کې نو دا هم مونږ په خپل
چې کوم دی مونږ نشو سیوا کولی، بلکې زمونږ برین چې کوم دی هغه زمونږ سره انولنټري زمونږ د اختیار نه بغیر هغه چې کوم دی هغه انکریز کوي یا کموي. زمونږ نن ټاپک چې کوم دی هغه شارټ وو. اوس د دې اسایمنټ چې کوم دی هغه به تاسو چې کوئ چې کلاسیفای پیریفرل نروس سیستم، نو تاسو به کلاسیفیکیشن کوئ چې پیریفرل نروس سیستم زمونږ سره څنګه کلاسیفای شوی دی، سنسری دی، موټر دی، دا به تاسو په ډیټیل سره لیکئ. بیا چې کوم دی د دې فنکشنز چې کوم دی دا به لیکئ چې د څه څه دپاره فنکشن کوي. تاسو په نیټ باندې هم د دې دپاره سټډي وکئ چې تاسو لږ شانتې نور هم په ډیټیل سره په دې باندې لیکل وکئ، یا خپل مشرانو نه چا نه څوک پوهېږي د هغوی نه تپوس ورسره وکئ. بیا به تاسو چې کوم دی دا ټاپک میمورایز کړئ. بیسټ آف لک. تھینک یو. الله حافظ.